السلام علیکم ملګرو زما کله کوټ لګلان ا پدی مقام یا پاندوس خریګیو او مما دغه یعقوب ما ګوري دغه راوخته مما رخیا ماما څنګه چاله ماشي خپل سي ګرمي نن به تیز ده ها وزل ترول ما ماما لا دي ذاتو ده ها وزو پاندوس کری کی روانی دي خیر سره او یعقوب مر سره کینوستو او کنه و بخون لاین وینو وی ګورا یعقوب ما ده ده مخامخ ناسته ناسته ما ها ملګری زده ماما خبري ورته کوا بگی ها بچا ټول تا وال دا وسلام ټول مسافر تا چې کوم بچی می دي ونوكا بلاكوري اوري كلي ولامي دي يا طول تا دوا سلام وعليكم السلام ماما روجام رولا او روجا رولا خيرسا او توسي دورين خرابته بیگات تمام اشپانه و بیجی باشوی اوز دقا دلار دا یا بیجی نشتا باشوی نوزر از خبری دیو بس دی زیما چی جوری دی بینک ولی دی پلاغه را وره دی جرنیتری جوری را وره دی مدالی ها را مشتا بنده کری دا اسکری بینک وطه دی پده بزه کی دی اسمیل دی دی کی تیل دی موی که جرنیتری ورده رو نه نه تیل ها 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 نو بس کدی کی بجلی او ډیر پرابلم دا ده چې الله دې رحم وکړي روجام رولا مکه شاوای واګی چاتلای واګی چانتلا آی کی گزارا کی دلا گزارا کی دا او شته ده بوا او اوس دغه پرونه سي سل نه رو پی پاندوس وی پاندوس او وی چن شلې پوشه او بس الله دې توسي مرشي الله دې مور مرشي امين او بس ګزارولا او ګورګوري پکې توري دې وڅ پلان شي ګرمه دی وایې او ماما آصف حسین سلام کئی کبیر خان سلام کئی جانشیر سلام کئی آصف حسین دے رضوان خان دے نوید اللہ دے محمد زبیر صاحب دے حضرت علی دے ایس کے خان دے علی زمان دے نروے ندی گوری خان ټول مسافر چې کوم دي خپل جرمني کې دي که په سپنس کې دي کانکان کې دي چې کوم پلا دي کې ولایت کې دي ټول ته دا وسلام می مو تر په والا مرو جوړ را والا مو خاص بیا په امين خو شه سره ولا غمون سم مار ولا ارشد محمود سلام کوي وعليكم السلام او بس رورا کدي کې دغه تقریبا وای چې په باندې دولس بجې دي او نور ملکونو کې موږ ته پاته نشته چې هلته به څه ټیم وي چېته به سبیا وي چېته به شپه وي او چېته به مازدیګر وي چېته به ماښام وي هر دی به زمان صاحب نو بس دلته کې دا ډاکسن والا راغلی دی دا عسکري بینک د تیل راوړي دي جرنیټر ته نو دا لیاره بنده کړي ده هغې مخې م ګوړه ویلوډ دی ورته په انتظار او دې مخې ورته مویه ویلوډ او بس دی به اوس روانېږي نو بیا به موږ یې مخکې لاندې خپل بازار طرف ته سو دغه عسکري بینک دی او محمد زبیر صاحب سلام کوي یک نواز خټک جوین شو سلامونه کوي ټولو ته یې موږ یې طرف نه ډېر ډېر دوا سلام دی او ماما ناست دی او الله مو روډو لره الله مو بچی او سلام یې خوشوي بچي مو دي الله روډو لري ټول خپل خپلوان چې څوک دي پورې روغورې ټولو ته دوا سلام الله مو روډو لره او الله مو په خوښۍ سره والا امین خوشوي غمونو سما مو را والا خوشوي که نه نور څه داسې خوس نشته بعد دغه حالات ته کلي ګرمې خلک اوس تنګۍ لګیا او پسې روژا رو سبا پر سبا خیر سره روژا ده بیا او نو بس الله دې کې خیر چې بجلی دی الله صحیح کړي چې دا روژا خیر سره تېره شي اومد خان ما ده دی چې د داته ما طرف نه سلام کوه چې اومد خان ما طرف تا ته ډېر ډېر رو سلام او بس الله مو روح جو لره پوش فی کنه او د بجلی رو لده غلا او دا خو جوړې دغه جرنیټر دی که نه جرنیټر غرو خېژي لګېدلی دی هر ارشاد حسین صاحب جوین شو ایس این خان جوین شو دې نه خو چې په بله لاره ته نوته لوړ شم ته نه که څوک
ايه تا وړاندې شه چې زه په دې بل لار وزم د دې پته نه لګي دا سټیم لار راکای ا ته وړاندې شه دا وګوره دو ریکشی راغلی دی اوس لګه دا وګوره سوزکه امره ماشاءالله کې بنی وی او دا روسی دا پروټو ولدي ها دا وګوره دا سوسی سی دی 150 سی سی دی انجن دی او بس دا د اخستل لګه ځان ته دی اخستی دی او بس دلته کې سبزی پروټ پکې روسی او یو لاکه اتیا نو موږ به اوس د خیر سره په دې لاره وځو ها ما سره اوسې او ان شاء الله ولذيذ فضيل يا رب وزو ملي جي دغه ليرا ما دنه لګي جي دابا سټيم روني جي دغه جمعات ته خير اترا دي دوران خيلو اوس بمو يا فضيل يا رب وزو دي خير اترا فدي بوني سوق دغه هغه مخه بل ګوډه رولو بس ها زړه پدینه کوي چې دوه چولې له جتانګې دي کنه نو بس مو یو هغه ماشا الله چې کوم نه نو خو یې پکې پلا دی بریشه لکه بریشه موسا ګور ورته خپل ودرا ګټ څه با ګټ څه لور څه سې وړ دی کنه اوس مو مرسي چې مو مخ وداري ده دیده که سو گریوین کول چه خروش رورا هر دی جی خ توتی له جوړان دي شې دې موته لیر روکی دا یو ګوډی سمرا وو بال جوړ کو ها بندا وای ما دا غدا خپل بازار ته پکې راو بازار ته راو وته شي ټینټی نایان دلی صالح خان الک سرجی څنګه چاله ٹھیک ہے روډه ته سلامونه ہماری کوجی جی او بس دا غره ماما ما خوشو ما درته نه پیرو خلما دی کو زما زما ماما په ما خدای شاه امین امین هارون سیف جوین دا تاولا خان دے روډه ته سلامونه ٹینٹی نایان او حسن غفور او اکنواز او سخی محمد رب نواز او روډه ته سلامونه او بازار موږ دې کلی بازار د دوکانونو باندې شو غرمې ټیم ده تقریبا وای چې شل دی په څا دولس بجې دي سلامونه وعلیکم السلام صحیح کڑک کې میر رختل بیا نن ګرمي ده